بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم دا رب الجلال ذات نه چې ډیر زیات بهون کې مهربانه بادشاہ دې زه قرار یوسف زې ما خبرونه ستر ستوري څنګه تاسو ته معلومه راځي به خبرونه کې مونږ د شاعرانو دیوانو ملګرو نه مرکی کو او د غوی جن پختو او تر تاسو در رسو نو نن سره په دې خبرونه کې یو داسې شخصیت ملما دی چې تاسو ټوله پیژنې بلکې ټوله پښتونخوا یې پیژنې او دوی ته ډیره زیاته مینه او مننه وایم او شکر یې هم ادا کوم چې دوی چې څومره مصروفیات دي او په دومره لنډ تنګ وخت کې موږ له وخت راکو نو دغه یې هم ډیره زیاته مننه کوم نو سر تاسو په خپل خبرونه کې مننه کرا خوشاله اوسئ خاد آباد اوسئ هر کله راشي سر لومبه پښتنه خو تاسو نه دا وکم چې پښتو ادب ته د نن دور د څه شي ضرورت دی د نثر یا د شاعرۍ دا سیده چې دې کې خو هیڅ شک نشته چې پښتو کې ډېره ښه شاعري شوې ده او کیږي په کې هم او ظاهر خبره ده چې په زیبا هنرونو کې شاعري سرداره ده د زیبا هنرونو یا د آرټ دې په خپل ځای یو اهمیت دی او مطلب دا چې شاعري داسې شی ده چې اومې اون ته نړون مزه اغستی شي اون ته کوڼ اغستی شي یعنی ړوند دې واوري او کوڼې چې دی نو اولولي خو دا خبره ده چې په پښتو کې دومره ډیره شاعري شوې ده او مونږ ته دې وخت کې دومره لوی خلا ده د نثر په حواله چې مونږ سره د علمي نثر هم ډېر زیات کمی دی په عمرانیاتو باندې هم لیکل نشته او تخلیقي نثر لږ ډېر شته افسانه او ناول لیکل شوی دی زما خیال ده چې دې وخت کې مونږ ته ضرورت د دې ده چې مونږ د عالمي شاهکارونه یعنی د نړیوال په کچه کم شاهکارونه دي چې هغه پښتو ته اوچپاړو او دام ضرورت ته چې د پښتو کلاسیک په نوره نثر چې دی په نوره ژبو کې اوجباړو نو زما خیال دی چې یو مونږ ته ځکه چې کله مونږ ټرانسلیشن یې کوو یا ژباړنه کوو نو د هغې دا فایده چې د نور دنیا موضوعات هم راځي دغه قانونو د خوی بوی نه هم خبرېږي سړی نو یو خو د دې ضرورت دی دویم دا چې نثر مونږ تخلیقي نثر له هم دوام ورکړو او دې سره سره چې کوم دی تنقید مونږ څخه د تنقید ډېر زیات کمی دی لکه په افسانه باندې هم د تنقید کمی دی په فکشن په دنیا کې د شعر په دنیا کې هم سطح چې تنقید وایي یو خو لکه دا ده چې عزیز ولی کول او داسې سری زی لیکل لکه دا مونږ یې چې لیکو چې بس ما دا به دی به نور هم خوشي او د خیره ډېره ښه دی نه داسې چې هغه درې اړخونه مونږ د یو فنپارې راغستي او بغیر د مخ ملازې نه یعنی د هغې مونږ فکري اړخ راغستی د هغې مونږ فني اړخ راغستی او د هغې مونږ لسانی او د هغې تعین وکړو نو مونږ د خپل کلاسیک د خپلو ډیرو د شلمې صدۍ د نوموړو شاعرانو هم لا تعین نه دی کړی نو زما خیال دی چې یو مونږ ته د تنقید ډېر زیات ضرورت دی ځکه چې زما خیال دا دی چې تنقیدی ادب دې وخت کې د فلسفې ځای نیولی دی او دا ډېر اهم شی دی د دې سره سره چې د عمراني علومو باندې هم کار په کار دی جی جی نو نوي لیکوالان نو سره تاسو څه فکر کوئ چې یاره معیار ورزیدلی دی یا ببره تللی دی یا په خپل ځای داسې ده قرار جان چې زه د نوي لیکوالانو استحقاق مجروح کول نه غواړم ماشاءالله بلا عاشق ځوانان دي هلکان دي چینکۍ دي بچۍ دي او دې میدان ته راغلي دي خو زه دا وایم چې که نوي نوي نو 50% پکې داسې دي چې هغه په شارټ کټ باندې تلل غواړي او هغه چې کوم دی نو مطالعه نه کوي نو د ادب په حواله مطالعه کوي نه چې کوم دی خپله مشاهده چې دی نو هغه د هغې تخلیقي نو کولی شي نو د هغې د سوشل میډیا سره دا یو فایده وشوه چې د پښتو ژبې او ادب لسته سیوا شوه خو دا یو مسله را پیښه شوه چې زمونږ چې کوم نوي هلکان دي په دې کې داسې مشروم ګروت شروع شه یعنی په چترو را کوس شو نو زما خیال نه چې زه دا خو ده چې دا به کیږي او دې کې به چې کوم جینون شاعرانی او ښه شاعرانی او دیبانی به پاتې شي نور به زمانه وخوري خو زه دا ګڼم چې دې وخت کې ډېر زیات ګڼ شمیر کې دي نو دا یو ډېره خبره ده د دې سره سره مطلب که یو سړی شاعر نه شي نو د پښتو لوستونکی خوشه کنه د پښتو اورېدونکی خوشه کنه زما خیال دی چې زه خوشبین یم چې د دینه به ښه شاعران راوځي لکه دې کې چې کوم دی نو ځنې هلکانو ډی کنسټرکشن وکړ یعنی د یکسانیت هغه چې دغه چلجه اوشلو لکه د مثال په توګه باندې دانش شو د مثال په توګه باندې منیر شو داسې نور بعضې هلکان دي
نو هغه کې باکر یو لک تیغام ډیر ښه شاعری کوي لکه ادم شران نه علاوه کنه نو زه دا غنم چې دا سه بدی کې نور مروزی ځکه چې ټیلنٹ خوشته کنه مطلب دا ده چې بعض خلک چې دی ایت هغه باندې دا انکشاف لانه ده شوی چې زه شاعری کول شم اکی دن نوی شاعری نو دی ماحول سره خو یو دا شو چې خلکو نه سزونه روزی او دویم خبره دا ده چې د یکسانیت هغه دیوالونه هم غورځي خو اوس دا خبره ده چې داسې به څوره کسان وي چې هغې به ریکنسټرکشن هم وکړي لکه څنګه چې یو زمانه کې غنی خان ډیکنسټرکشن کړو خو هغه کې د ریکنسټرکشن هم صلاحیت و یعنی په خپلو سلو خپل انداز کې هغه چې دی نو هغه وکړه نو دا دی چې داسې خو لا خیر مونږ اوس نه شو ویلی دا به وخت فیصله کوي نو دغه کم لیکوالان چې دي او معیار یې هغه شان نه دی ساتلی نو هغوی تاسو پیغام څه ورکوئ چې هغه څوک دي زه خو دا وایم چې یو خو دا خبره ده چې مشک سخن دې جاري وساتې ټیک ته او دې سره سره د خپل کلاسیکي شاعري ولولي د شلمې صدۍ چې زمونږ د نظم کومه شاعري ده او د غزل نماینده شاعران چې دي نو لکه اوس یو سړی د پښتو د شاعرۍ دعوه کوي او هغه ته دا پته نه وي چې د پښتو ادب څومره دورونه دي هغه د بنیادی سیزون نه د بهر او د وزن نه نه خبر د دې سره سره هغه چې دی نو د پښتو ادب زمونږ د شلمې صدۍ چې کوم لکه مثلا هغه ته هغه حمزه نه لوستی صرف په کیسټ کې اورېدلی هغه غزونې نه لوستی هغه د وړو وړو خدایانو دې بنده کړم دغه شاعري نه لوستی د غزل پیمانه د اندیش نه لوستی د اعظم صاحب ژوند دي نه لوستی نو مطلب دا چې کومه د دې سره سره هغه وایي چې زه افسانه لیکم نو بیا هغه چې د افسانې کوم زمون کلاسیک ته لکه د راحت ظاهری نه واخلې تر طاهر افریدی او تر دغه پورې زمونږ او تر فاروق سرور دی پورې چې کوم سفر افسانې سل کاله کړی دی نو مطلب دا دی چې دا زه دا وایم چې یو خدای مطالعه وکړي او د دې مطالعې سره سره د دوی چې کوم دی نو هغه وخت لیکل کوي څوک چې دی ته زړه وایي یعنی دا د صحافتي معیار لیکونه چې دي نو دا به د زمانې په دې دوړو کې رک شي ځکه چې صحافت کې او ادب کې فرق دی صحافت چې دی ګوره صحافي زه اکثر وایم صحافي یا جرنلسټ چې څه وویني او هغه اکشان بیان نه کړي نو د بیماني وکړه شاعر او ادیب چې څه وویني او اکسې بیان کړي نو د بیماني وکړه هغه دې خپل ذات ته دن نه بوزي دا ژوند چې دا پروډکشن دی او آرټ ری پروډکشن دی دا به خپل ځان ځان ته کوزئ دې سره به د خپل تخیل د امیجینیشن خواږه شاملوي دې چې د ایکسپریشن لیول کې وي یعنی د الهامي کیفیت وي دته نو دې به هغې کې شعر وایي داسې نه چې دا بس هر وخت به دې لګیا وي او شاعري به کوي دا چې د څوک پورې موډ نه انسپایریشن نو هغې نه لکه داسې اوس که زه وایم چې دا هم شاعري ده چې هلته کې یو غر دی او غر د لاندې ور د غر د پاسه ور دی ور ډېر بخته ور دی نو دا خو نظم دی دا شاعری نه ده نو د شاعری دپاره چې کوم دی بنده د خیر دی په کال کې درې څلور غزلې ولیکي یا نظمونه ولیکي خو چا شاعری څومره کتابونه چاپ دي او ډېرو خلکو ته خو به پته وي خو اکثر به پته نه وي څو چاپ دي او کوم کوم نمونه دي داسې دا کرار چې زما خو شپاړس کتابونه چاپ دي په دې کې چې کوم دی نو پنځه کتابونه د افسانو دي لنک روډ ډډیونی دا سونو بچائی درے ملار او صادر چاپ شو دا پینځه دي د دین علاوه دوه کتاب درې کتابونه اوس یو چاپ کیږي دوه چاپ تی پورتو کې هغه په پښتون آرټ کلچر او تاریخ او پښتونوالای باندې دي بل چې دینو زما د دین علاوه زما د خاکو یا د شخصیت نگارې یو کتاب چاپ ته سپیشلی کردارونه د دې سره سره چې کوم دینو د ما په نورو موضوعات یعنی اکثر سیڑھنا میں کڑے دا او اس چکم چاپ کی گی اردو کے نداغی نم دے پختون آرٹ اور کلچر دا چکم سیریز ہو دا دریو کتابوں نے دا تقریباً ما مکمل کا دا نم دی کتاب نم وہ آرٹ کلچر اور تاریخ دا دویم نم پختو پختون اور پختون والی دریم چی دے پختون آرٹ اور کلچر نو چکم سیزونا مانا پاتی و کم موضوعات نو آغامی پکرا استن نو دا تقریباً شپاڑس کتابوں نے دی اس سما اراده دا دا چې یو کتاب ما شروع کړی دی چې د پښتنو میرمنو او د نارینو چې کوم د پښتونوالای نه د کومو خاطرو انعکاس شوی دی په کلو کې په چمونو کې نو د هغې هغه را جمع کول او هغه ما تقریبا د سلو نه سیوا را جمع کړې او زما دا خیال دی چې دې سره به زه سل صفې به پښتونوالای باندې لیکل کوم پختون ولای تاریخ پرې کوم د پنځو زرو کالو او دوه درې سوه صفحې به دا کتاب لکه سلو پنځه سوه صفحې وي چې مونږ یو بیس ورکړو پښتنو له چې دا زمونږ
بنیاد دے کہ خدیا کہ بد دے خدا غدے نو آگے باندھے میں کار شروع کرے دے انشاءاللہ یو سروش پگ میں آشتے کہ باغ کتاب مخی تراشی او بل چ دینو دی خان عبدالولی خان کتاب دے باچا خان او خدای خدمتگاری آغا میں ترجمہ کول شروع کرو نا میں نن پورا کر تقریبا شپک شپک نیم سو صفی کتاب دے اور پختون میں اردو دے ترجمہ کن انو بس دا غدے چ کم من سے کمے محسوسو پنسر کے خصوصا انو خپل کوشش کو خپل حاصل چې زخه لکه زما شناخت خو د نصر نگار دی او د افسانه نگار دی یا د تنقید او سیرنه کوم خو کله کله د خلې د خوان بدلو لپاره پاره شعر نوام نو غزل زوړ دی چې پما د زلف را خورې کچ دمو کما او جانا نمازان ته نږدې کچ دمو کما زد ژوندون چپو وهلې مستړی ما ماته خوږی خوږی کیسه کچ دمو کما او ترا تا گور نو جانا نہ مال خوب نہ راضی تد دستر گڈی وے مڑے کچ دم او کما او لمبا لمبا وطن کی ہر سڑے خف خف دے وقت لگ امن تنارے کچ دم او کما او چ زمون غرونو او باغونو لے شر راوڑے خدای دخمن زرے زرے کچ دم او کما او تد امین د زڑ قرار تا تا خپتا دا بس تے اس ہیری دی گلے کچ دم او کما د فکرونو اندیخنہ کے سمر زور دے پا جنون او پا جذبہ کے سمرا زور دے او دا تپوس دا چا بوڑا سڑی نو کا دا وقتونو تناستا کے سمرا زور دے او یو خیار را تا پا وقت کدا سی ہوئے پا خواگا پستا لہجہ کے سمرا زور دے او دا میوان میدان گوا دا دی خبری دا پختو یا وٹپا کے سمرا زور دے او دا وقتونو گزارو نا دی او دا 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 پختون نرسینا کے سمرا زور دے او پخندا دے رہا تو کور تراشا ستا دخلے دا غرازا کے سمر زور دے او ستا امین نسپینی گیرے ہیرا نکڑا دا ویسال پاغش پا کے سمر زور دے دیر زیادہ مننا کوما ستاسو چے منگلہ مواخرہ کو تر روانی مرکے پوری خپل قرار یوسف زیرو لور کی اجازت دلو اللہ پامان